ګرانو کتونکو علب خان شیرپوه یم کیمرامین را سره یاسر خان دی موجود یم د خپل یونین سره د مامزه یونین اف جرنالیست سره مامزه یونین اف جرنالیست صحافیان چې کوم دی نن په دغه قبرستان کې ولې را یو ځای شوي دي ورسره متحده شاپکیپر چې کوم دی ټول تنظیم هغه دلته کې زمونږ سره موجود دی زمونږ یو ورور زمونږ یو مشر او زمونږ د یو تکړه صحافي رور چې کوم دی طارق قریشي چې زمونږ یو ډېر ښه لیکوال دی او زمونږ د مامزه یونین اف جرنالیست چې کوم دی نو د 68 نه چې دغه تنظیم پرانیسته شوې ده نو بابای صحافت حاجي ګلکرم خان صاحب سره او بیا د هغې نه پس چې کوم دی فیض محمد سره زه هغه یو تړون را روان دی بیا د دې خاندانه چې تاریخ دی خو د تاریخ څومره رونه دي نو دا نن چې موږ په کوم مزار کې موجود یو او خورو ته موږ کوم رور سپارلی دی نن درېیمه ورځ ده نو ډاکټر مجاهد اعظم صاحب چې کوم دی نن موږ د هغوی قبر ته راغلي وو دلته کې موږ ختم القرآن وکړو دعا مو وکړه او د ګلونو څادر هم پرې واچو او هغه چې کوم دی د هغه خدماتو ته یو ډالۍ پیرزونې وړاندې کړې نو زه به خبرې ترې کوم چې زمونږ څومره د یونین دغه شانتې پودګي راځي مرخخ دی خقلار ده زوبه نو هغه د ګلکرم حاجي صاحب نه واخله تر دې وخته پورې چې کوم دی زمونږ د یونین دغه یو تړون روان دی بیا موږ سره په دې کې تاجر تنظیمونه چې څومره دي نو هغه د مامزه یونین اف جرنالیست سره په دغه شانتې غم کې په خوشحالۍ کې څنګ په څنګ ولاړ وي نو یقینا نن زمونږ نه یوازې په طارق رور باندې غم دی بلکې زمونږ ټول مامزه یونین اف جرنالیست د هغه صدمه چې هغه ټیم کې ګورنر راغلی و باچایان پوهنتون کې یو تقریب و موږ ته اطلاع راغله هغه ته زړه دوره راغله او یکدم چې کوم دی د دې دنیا نه لاړه دا یکدم مرګ چې کوم وي نو دا د شهادت وي خو بیا هم دغه نننۍ چې کومه دستوره را جوړه ده نو فیض محمد صاحب څه به وایې په دې موقع باندې بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو علب خان به ووایې چې د ډاکټر مجاهد اعظم چې کومه فوجي ده د تاریخ نه د ټول محمد زین جرنالیست د مرګورو یو غم دی او موږ د سره په دې دوک غم کې برابر شریک یو دا زموږ امرور او ډېر یو ښه انسان و څونه ملاقاتونه چې سره زما شوي دي نو ما نه محسوس کړی چې دا زه تاریخ برګزار یم زه خپل ورور سره لګیا یم او ډېر قابل انسان و هغه په چاده کې د نجي سکول نه خپل ابتدا کړې وه او د هغې نه ورور هغه بیا ایجوکیشن کې پیش کړل او په ډېر ښه پوسټ باندې و ډېر خدمت او تعلیم په میدان کې هم کړی دی خو چونکې هغه د دې نه بهر و او دې سره ډېر زیات هغه روابط ایجوکیشن په چاده سره نو دې وجه نه هغه دونه پهچان نو خو بیا چې څنګه تاریخ سره زموږ جوړ شو نو هغه سره موږ خپل ورورولي جوړه کړه او په ورورولۍ په بیس باندې ورور هغه موږ الحمدلله داسې کړه چې ګل ملکر موږ یو بل سره به ملاوېدو نو موږ د هغه په مرګ ډېر افسوس کوو موږ هغه مس کوو نن موږ هغه نشته دی هغه موږ سره زوی اشمال موږ سره موجود دی الله پاک دې هغه برکات په دوی باندې کیدي او الحمدلله زموږ چې کوم ورولۍ هغه سپورټ دی دا زموږ وراره د سره به انشاءالله روان دي تاریخ سره زموږ الریډي روان دي په دې موقع موږ سره چې کوم د جهاد عالم الدین مولانا جمیل احمد صاحب څنګه چې تازه کړو چې موږ باچاغان پوهنتون کې ناستو نو چې څنګه تاریخ ته دا سوال جواب وشو مو جمیل صاحب الله پاک خوشاله کې دی فوري پاسې ده او زی پرې خو له موده سره ډایرکټ لاړ بلکې دا سره لاړ سره چې پېښور ایم هسپتال ته لاړ بیا لارښت ته وسره لاړ بیا د دغې په حق چې کله ورسېد بیا وسره امبولانس کې دی ناستو دې پر راغنو د موږ سره لکه ډېر ښه ورولي وکړل او محمد زین چې کوم زمونږ ملګري یو بل سره څنګه کلک ولاړ دي نو هغسې دې موږ سره په دې کې کلک ودرېدو هغه په هغه غم کې هغه سره برابر موږ سره دې لکه شریک پاتې شوي دي نو زه د ډېره شکریا ادا کوم په دې موقع موږ سره د متحده شاپکیپر چې کوم مرکزي صدر حکیم الله فوجي جنرال سیکرټري شیراز باچا شهزاد خان زمونږ سپرنټنډنټ چې کوم دی حاجي مجاهد ګل طاهر خان سی صالح شاه باچا نور زموږ دا کم علما کرام چې راغلي دوی دلته ختم القرآن پاک وکړه نو الله پاک دې ټوله دې اجر ورکړي چې موږ سره په دې دوک او غم کې دوی خپل حصه واخیسته الله پاک دې موږ د غمونو بچو ساتي او الله پاک دې د ډاکټر مجاهد اعظم قبر چې د انوارو نه ډک کړي جناب فردوس دې نصیب کړي برکات یې په ټول خاندان الله پاک کې دې زه ځل بیا ټولو شکریا ادا کوم ډېره زیاته مننه او یقینا محمد زی یونین اف جرنالیست دغه خاندان سره څنګ په څنګ ولاړ دي څنګه چې فیض محمد صاحب ذکر وکړو مولانا جمیل احمد صاحب چې د جمعیت علما اسلام ضلعي ترجمان دی خو موږ سره یو بېله ورورولي ده زموږ د یونین سره
او دغه ذکر خو ماته اوس پته ولګېدله چې دوی دومره منډې هم وهلې دي خو موږ سره په هر غم کې په هره خوشحالۍ کې د پارټۍ نه بالاتر چې کوم دی خپل مصروفیات پرېږدي او موږ له راځي نو مولانا صاحب موږ ستاسو ډېره مننه کوو په قدم باندې هغه قدم ایږدي او څنګه چې د هغه اخلاق هغه بهترین اخلاق وو ټولو خلکو نه موږ اورېدلي که شاګردان یو که دارنګې متعلقین وو چېرې د په شان درانه اخلاق او خواږه اخلاق دا موږ چېرته نه دي لیدلي نو په تله د میزان کې د الله رب الجلال دربار کې د ښو اخلاقو نه وزندار شي بل نشته په کار دا دي چې دغه ښه اخلاق الله رب الجلال په خپل دربار کې قبول او منظور کړي او په دې باندې موږ هم قدم کېږدو موږ هم خپلو وروڼو بیګانو سره او دارنګې برادرۍ سره که هغه هر قسمه خلک وي علاقې کې موږ د هغې د هر قسمه ورورولۍ هغه تعاون او امداد هغه جاري وساتو نو دا به ډېره ښي واخر دعوانا الحمدلله ډېره زیاته مننه صدیق الله حاجي صاحب زمونږ تاجر ملګری هم دی او زمونږ سینیر جرنالسټ هم دی څه به وایي جي په دې بسم الله الرحمن متحده شاپکیپر فیڈریشن د سینئر نائب صدر په حیثیت او د پی سی ڈی اے پاکستان کیمسٹ ڈرگسٹ ایسوسیشن د ضلعي چیئرمین په حیث باندې چونکې مرحوم مجاهد اعظم صاحب چې دی هغه اوس پر اخر وخت کې دلته په بازار کې د دوایانو دکان هم کلو کړی مجاهد فارمیسي باندې نو الله دې د هغې درجات بلند کړي او الله دې قبر د نور ډک کړي زه د کیمسټ د ټولې برادرۍ د طرف نه موږ نن دلته کې د هغې په قبر باندې ګلونه هم واچولو او زه د مولانا جمیل احمد صاحب د خپل چیئرمین حاجی فیض محمد صاحب د خپل دکاندار و تنظیم صدر حکیم الله فوجي صاحب شیراز صاحب شهزاد صاحب صالح شاه باچا زموږ د نور ملګري مجاهد ګل حاجي صاحب ټول ولاړ دي الله دې ټولو له د دې اجر ورکړي چې دا ټول ملګري نن رالل او طارق رور زموږ یو ډېر ښه صحافي دی یو انرجیټک او قابل سړی دی موږ نن ټول د هغه په غم کې شریک یو الله دې د هغې دا کور د نور غمونو نه په امان کې او الله دې د دې بدلې په ښه دغه باندې هغې له ورکړي الله هم خوشحاله کړه مهرباني مننه حکیم الله فوجي د متحده شاپکیپر مرکزي صدر دی نو هغه افسوس کوي او خپي خو د افسوس تر 3 ورځو پورې وي او نن د هغه 3 ورځ ده زه د هغه کشرانو ته د هغه مشرانو ته وایم چې هغه داسې مرګ باندې مړ شوی دی چې دا الله پاک وي چې دا هم د شهیدانو په یو دغه کې راځي الله پاک دې هغه وبخي او څنګه چې د هغه وروڼه موږ سره دي کلیمو او د تاریخ موږ سره نو دا تقریبا موږ سره په داسې دغه کې چې ډېر ښه وخت یې را سره تېر کړی او خاص کر زه به تاریخ متعلق دا خبره وکړم چې د بازار کې موږ سره دکاندار هم دی خو یو صحافي هم دی او د دې پوره 400 څنګه چې فیض محمد ورور علي خان شیرپو دا ټول وروڼه لګیا دي بیلوسه خدمت کوي همدقسې بیلوس او بیلالچه زموږ د بازار خدمت هم کړی دی او زموږ د 400 د آواز اوچت کړی دی او ایوانونو ته رسولی دی موږ د هغه د ډاکټر صاحب او د ټولو ته د الله نه دعا کوو چې خدای پاک دوی له صبر ورکړي او خدای پاک ته د هغوی دا برکات چې دي د دوی په کشرانو باندې کیږي او خدای پاک ته د هغه د قبر او د زندگی چې دا د اسانه کی او الله پاک ته مغفرت نصیب کی مونږ ټول د هغه لپاره دعاګو او خفیو چې کار خو د الله رضا سي دا چې په دې باندې هر سړی روان دي او زیبه مونږ به ځو او هغوی به لاړل الله پاک ته دوی مبخي او دا کوم چې ژوندي په دوی د صبر الله پاک صبر ورکړي مونږ ټول له خدای پاک جنت فردوس راکړي مهرباني کتونکو تاسو خبره ترې واورېدې د حکیم الله فوجي د متحده شاپکیپر مرکزي صدر دغه شانتې د حاجي صدیق الله صاحب د فیض محمد صاحب چونکې ډاکټر مجاهد اعظم صاحب چې کوم دی هغه په ژوند باندې لکه د محلي خلک ته خوشحاله د علاقې خلک ته خوشحاله د بازار خلک ته خوشحاله ډېر خلک موږ دا خبره کوو چې مړ شي نو وي قدر یې پیدا شي نه په ژوند باندې مغه سره خلکو مینه کړې وه چې کومه جنازه وه نو ډېره غټه جنازه شوې وه خو موږ دلته خبره ترې کوو د مامزه یونین اف جرنالست د کردار چې موږ خپل صحافیان رونه یا خپل صحافیانو غم چې کوم دی هغه یوازې نه پرېږدو نو د هغه ورځې نه واله تر نن ورځې پورې زموږ مشر چې کوم دی د یونین نو دا 3 ورځې په دغه غم کې یقینا مصروفیات ډېر زیات وي نن سبا غم خادم نشته خو هغه دلته کې سرب کوي نو خو موږ نه یو
نو زمونږ په ځای باندې دا ډېرو خلکو ته د غم په موقع باندې وایم چې ډېر خلک خو چېرې زمونږ نه غم ګیله کوي نو چې زمونږ کله د یونین نه فیض محمد یو ځای ته تللی وي نو موږ وایو یاره مشر تللی دی او بل پکې دا یو خوبي ده چې هلته کې د ټولو حاضري خو هم کوي هلته پیر اسف جان صاحب موجود دی نصرت حسین توپان صاحب موجود دی نو په غم خادی کې به زمونږ تنظیم چې کوم دی څوک هم نه پرېښي دا خو زمونږ ورور دی تاریخ چې کوم دی یو ډېر تکړه جرنالست او داسې لیکوال دی خو دی د سوشل میډیا نه یا د میډیا نه سایډ ته دی اوس چیرمن صاحبونو نن سبا مشرق ټي وي له کار کوي نو خو کولو پې روزانه راځي مخکې به دوی سره چې کومې ورځپاڼې دي نو هغه غټې ورځپاڼې دي لکه آج مشرق ډان نوای وخت بیا تاریخ سره چې کوم دی نو اوصاف اخبار دی او هغې له ډېر ښه لیکل کوي کالمونه راځي په 400 کې چړومبني کالم دغه کېده نو یا ګلکرم حاجي صاحب بیا زموږ پروفیسر نیاز صاحب چې کوم دی بیا تاریخ چې کوم دی نو دا د دغې کړۍ دړه دا بړاس هم پکې وباسو د خپلو کسانو سره خپلو ملګرو سره دام شریک کړو ډېر خلک راغلل تاریخه د یونین سره چې کوم دی علما هره طبقه څه وایي په دې موقع بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناول خو چې دا کم خلک راغلي دي که محمدزی یونین اف جرنالیست دغه دي یا نور صحافیان دي ورسره کاروباري سماجي دا حضرات دي خاص کر متحده شاپکیپر فیډریشن ټول راغلي خو د دوی خصوصي طور زه شکریه ادا کوم ورسره سیاسي کم خلک چې راغلي دي سماجي راغلي دي عام ولس راغلي دي د هغې زه د زړه د کومې شکریه ادا کوم او چې موږ سره د درد او دوک او د غم دا وخت شریک موږ له ډاډګیرنه راکړه موږ له حوصله راکړه په خدای یقین وکړه چې دا ټول داسې وینو نو حوصله یې بړاویږي کني مونږه دونه حوصله نشته او د ډاکټر صاحب باره کې به زه د ووایم فیض محمد رور خبره وکړه چې هغه چې دغونو جي ټي زیډ کړومبی اپاینټمنټ د هغه دلته شو او دونه استادان او دونه شاګردان ایل سی ډي اوز میل او فیمیل دواړه د جنازې له راغلو کور ته مونږ هلته راغلو او هغه ما سینیر ماسټر ټرینر و په دې کې دا ټول د تاسو چې دا څونه ټیچر زیات تر دی بلکې زه دې ته وایم عبدالوکیل صاحب ستاسو د تنګي هغې هم دغه پاتې شو که نه یو قسمه شاګرد دی په دغه کې او بیا لکه یو ډېر غټې خوبۍ وې پکې جي کیدای شي هغه بشري کمزورۍ لږې ډېرې هر چا کې وي موږ کې هم شته ټولو کې شته خو هغه غټه خوبۍ دا وه چې یو اخلاصي و خدمتي او سخا پکې دونه وه که نه او لاس امداد کول خلکو سره لکه دا الله دې ریا کې نه راولي خو بس څوک بیا ترې خبرولم نه جي او صرف ما ته زه به ترې خبر ځکه چې ما سره یو خصوصي اټیچمنټ داسې رونه ټول بیګان ټول یو شانتي یار دوست که نه او دغه اکثر به جي نو دغه خوبۍ پکې وي بل اکثر به دونه سره اټیچمنټ و چې بابو جان ته به هم دغه وکړو که نه وایي ته د باندې خیال کوه یا دغه وکړې دغه او نیاز صاحب چې دی نو هغې شاګرد هغې چې کله دا پي ایچ ډي کوله نو هغې ورسره ډېر ګایډنس و ډېر دغه و ورسره یاره هغه کم دوستان چې راځي کم کلاس فیلوی راځي کم کولیګز یې راځي د زمونږ دا کلي وطن یاران دوستان رشته داران ټول جي ښه تعریف کوي ټول وایي چې قسمیه ټول چې دي هغه ښه تعریف کوي او وایي ښه سړی و نو موږ خدای چې زمونږ خو ورور موږ خو راډویش یو ځای موږ کتل یو بل واقعي چې دغه کوالټۍ پکې وي انتهایي ښه انسان بې ضرره انسان دروغ راوستل انسان و ډېر بهترین انسان او ډېره لویه صدمه ده زموږ دپاره ډېره لویه صدمه ده خو لکه ستاسو غوندې یاران دوستان رشته داران چې راسره ولاړي نو انشاءالله چې دا بچي دي نو د دوی به انشاءالله هېڅ نه به هم الله نه پاتې کوي یو زوی دی دا اشمل او دوه بچنګې دي نو انشاءالله چې هغه داسې ګایډنس کړي داسې ټرین کړي دي چې ښه ایکسپرټ دي ماشاءالله په ایجوکیشن خو د هغې خپل لاین و که نه نو هغه بل جي هغه پیر فقیر والا کس و ډېر زیات پیر فقیر والا و جي او رحمان بابا او دا زیارتونه دا دغه دا بیا ډېر زیات دغه کول حج یې هم کړو ماشاءالله که نه په موږ هم خدای شته په وروڼو خویندې
حج له ځان سره بوتلی دا کې کړي دي کنه نو الله د هغه مغفرت نصیب کړي او چې څوک دلته راغلي دي چا موږ سره تعزیت کړی دي دلته په نفس نفیس جنازه کې شریک شوي دي موږ له دا 3 ورځې راغلي دي چا د فون په ذریعه چا د فیکس آرس په ذریعه چې موږ سره تعزیت کړي اسې مو ورته کړی دي موږ ته یې ورته ویلي دي د هغې ټول زه شکریا ادا کوم او دا کوم چې د عالمان راغلي دي لکه د لومبۍ ورځې نه جنازې نه وله ډېر لوی لوی عالمان علما مفتیان صاحبان دا چې راغلي دي دا کوم زموږ د مدرسې دا کوم ملګري دي زما خپل هم یو موږ هسې هم د مولیانو د خاندان نه یو بیسیکلي دا زموږ د نیکونو قبرونه دي دلته د والد صاحب هم دی او زما خپل وروڼه حافظ قرآن دي ناګي چې کم راغلي دي د هغې ملګري د هغې نه علاوه چې کم د مدارسو کم طالبان صاحبان راغلي د هغوی د ټولو زه شکریا ادا کوم او دا ریکویسټ او درخواست ورته کوم چې موږ زموږ د ورور زموږ د وروڼه بچي دا همدقسې په دواګانو کې خپل یاد ساتي الله هم خوشحاله ساته یو خبر زمانو شه مجاهد اعظم صاحب والد صاحب د دوی چې کوم پلارو محمد یعقوب خان مرحوم هغه یو ډېر غټ کاروباري شخصیت 400 سماجي شخصیت پاتې شوی دی او ډېر لوی خدمات دي علاقې د بلکې موږ په دې دعا ګنځو هر سړی د غړي زیات تعریف کی چیرې لکه موږ ته یاد نه خو د مشرانو سره څنګه چې د صدیق الله صاحب والد صاحب د حاجی غنی الله صاحب داسې زموږ والد صاحب داسې نور کوم مشران پاتې شوي دي ظفر چې نو موږ دغونه چې هغه کم دغه چیرې په بازار کې دغه لوی روب دا یو ډېر باروب انسان نو واقع چې دوی یوازې دا نه چې سماجي کاروباري اړخ نه دوی د پاینیرس اړخ نه دوی را روان دي ټوله دغه یو وضاحت کما صلیت علی ابراهیم و علی ابراهیم انک حمید بس خلاصه دا چې علمی شخصیات و خاندان علمی او ان شاء الله د دې اولاد د دې خاندان و آیندم د علم په میدان کې د خلکو د تربیت په میدان کې هر قسمه سرپرستی کوي او راهنمایي وکړي او الله رب الجلال د دې خدمات وسیله د دې خاندان ته د دې ټولو مردگانو ته خاص کړه دی والد محترم ته هغه ورسي او دنیا او آخرت د دې پسماندگانو الله رب الجلال کامیاب کامران کی ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ډېره زیاته مننه او بس اخیرنۍ خبره کوم ګرانو کتونکو مونږ یو ویشت کاله یو ځای چې کم دینو صحافت د دې تاریخ سره د ګلکرم حاجي صاحب د سوري لاندې وکړه خو دار د غورې حقیقت وایم چې نن ما ته پته ولګي چې زموږ خاندان وي د مولیانو سره دی نو بیا خو لکه نظریه سوچ هم دغې طرف ته نو صحافت یې ډېر بې باکه کړی دی دا غورې ما ته په لومړي ځل باندې پته لګي او دغه پرزن دی نو انشاءالله موږ ټول د سره ولاړ یو او دی به د خپل پلار دغه میشن چې کوم دی دغه به جاري ساتي په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ او دغې خاندان له د الله پاک صبر ورکړي ډېره غټه صدمه ده